ټولو نه اول واورئ دا کوم چې مونږ به د جمعې مبارکې نه بعد کوم مونځ به کوو دغه مونځ مستحب دی نه فرض دی نه واجب دی نه ورته مونږ مسنون یو مستحب عمل دی مستحب ویل کېږي ما احبه السلف کوم عمل ته مستحبی دا ټولو کتابی خبر زار تکوما چې فقهاو څه خبرې لیکلي دي هغه سنی سنائی باتیں نه سلف چاہتے ہی سلف دو حضور مبارک نباد صحابہ کرام او دا اغی نباد چی دا څومره فقہا تابعین تب تابعین ائمہ مجتہدین دا اغی نرستو چکم فقہا مفسرین محدثین دا کم تیر دی دیتا سلفی او مستحب عمل چاہتے ہی ما احبه السلف اغا عمل چی دغی مشرانو خوخ کڑی فتاوا علمگیری لیکلی دا فتاوا هندیہ چې هغه ته ویل کېږي دغه مشرانو خوښ کړی مستحب عمل دی کچاو کو ضرور ورته ثواب ملاوږي په قیام باندې په قرات باندې په رکوع باندې په سجده باندې ولید بهیقی شریف فی شعاب الایمان حدیث نه دی بهیقی شریف کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی کہ کوم یو انسان پر رمضان کریم کی یو ذل ذکر یا تسبیح الستا سبحان ربی العظیم سبحان ربی الاعلی یو ذل یا الستا دا یو ذل تسبیح پر رمضان کی دا اگے ذر کرت تسبیح نہ بہتر دے چکم رمضان نہ الہوی دا خو حدیث ته کنه دا خو حدیث ته ستا خو خدا په دغه څومره رکوګانې دي څومره تسبیحات دي په دې کې سبحان ربی الاعلی ته څومره وایي دا خو حدیث ته په دغه منځ کې بیا ستا قیام بیا ستا قرات بیا ستا رکوع بیا ستا سجدا بیا ستا قعود ناستا دا ټول خبره دا په عبادت کې راځي او نفل دا د فرض برابر دی او فرض دا یو په اویا باندې الله جل جلاله چې په رمضان کریم کې قبلې دا د رمضان کریم مبارک او دا یاد لري قضا عمری په ټول کال کې ہر ٹیم کگی دام یاد لرے دا کم وقت چی منگو لٹاکل رے پر رمضان کریم اخیرنے عشرہ کی و جمعے پورز باندے دا صرف بہتر والی دا وجہ نور دا یاد لرز منگ اہل سنہ و جماعت ٹول کال پا ہر میاشت کی پا ہر ورز باندے پا ہر جمعہ باندے تکڑی کگی بالکل اس اگپ کی صرف خالی پا ٹول کال کی دا رمضان کریم اخیرنے عشرہ دا بہتر دا او پا اخیرنے عشرہ کی بیا دا جمعے ورز بہتر ادا نمونگی یو چیزا دغی منز چی بہتر سر تعلق پیدا شی اللہ بے نورم بہتر کا او دی باندیم حدیث ارتیاما کاش چی دوی پا دے باندے پویدائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نہا مبارک حدیث تے امام مسلم پا مسلم کی روایت کڑے دے عن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت عائشہ مبارکہ اغین روایت تے فرمائی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجتہد فی العشر الاواخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارک با پر رمضان کریم اخیرنے عشرہ کی طول و نزیاد کوشش کپ عباداتوں کی طول و نزیاد یجتہدو زیاد کوشش بھی کا فی العشر الاواخر پا دغلسو اخیرنے ورزو کی با پیغمبر علیہ السلام مبارک سمملا مبارک تڑلا اتقاف بے کا او پہ اتقاف کی بیا عبادات بے کڑا لہذا دی وجہ دا منز دا بہترائی پا بنیاد باندے دا وقت مونگ اغیر پارا مخصوص کڑا ہے ورنہ مونگ قائلیو چھ ٹول کال جائز دے او حکم یہ صدے مستحب